بسم الله الرحمن الرحیم. اوسه پورې چې موږ څومره پروګرامینګ وکړلو دا چې څومره اپریشن هم کېدل دا پر ایم کې کېدل. اوس که موږ پروګرامینګ د څه شي دپاره وکړو د هارډ ډیسک دپاره، مطلب دا چې په هارډ ډیسک باندې یو فایل رایټ کال ریډ کال په هغه کې مطلب چینجز کړل، مطلب ایگزیسټینګ فایل کې څه شی اپینډ کال اپډیټ کال، دا مختلف قسم اپریشن دي چې موږ په څه شي باندې کړای شو، په یو فایل باندې کړای شو. نو دا به موږ سره څرنګه یوز کیږي. دلته نورملی اوس موږ څه وکړلو، اولم لایبرریز ولیکل. خو دلته چې د کوم فنکشن د څه شي لپاره استعمالام د فایل لپاره استعمالام، نو په فایل کې موږ سره انپوټ او آوټپوټ لپاره چې څومره فنکشن هم دلته استعمالیږي، اب موږ سره لیډینګ به پکې څه شی وي، ټرم به پکې اف وي. اوس په تاسو وکړو مختلف قسم فنکشن براسي. کلم چې موږ هر قسم فایل کې کار کو، دوا قسم فنکشن داسې چې دا یونیفارم دي، دا په هر کې استعمالیږي. چې یو موږ سره څه شی یو اف اوپن فنکشن دی او دویم څه شی اف کلوز دی. اف اوپن نورملی چې کله موږ یو فایل اوپن کوو، خدا موږ سره په دوا پیرامیټر کې دی. اول دا چې فایل له به ته څه نامه ورکوي یا په کوم قسم ایکسټینشن کې کوم قسم فایل جوړوي، او دویم دا چې د اوپننګ به کوم یو موډ وي، مطلب دا چې دا ته په ریډینګ کې که په رایټینګ کې په کوم قسم موډ کې ته کولاوي. د هر ریډینګ لپاره خپل ابریویټډ مطلب د ریډینګ لپاره څه آر دی، رایټینګ لپاره څه او رایټینګ لپاره موږ سره موډ ډبلیو دی، اپینډینګ لپاره څه ای دا. داسې موږ سره مختلف قسم نور آپشن هم دي. فی الحال زه تاسو ته دوا قسمه آپشن ته پکې وخام چې که یو فایل نه وي ایگزیسټ او موږ یې څه شی کو د رایټینګ لپاره کولاوو، یا یو فایل ایگزیسټ دی موږ یې نه ریډینګ کو، نو هغه لپاره به موږ د په اف اوپن کې به دا خبره لیکو. بله خبره دا چې هر قسم فایل چې ته اوپن کې، نو دغه چې کوم ایډرس دی د ایډرس د ریفرنس لپاره موږ څه کو، موږ د فایل موږ سره دا یو کی ورډ دی په پروګرامینګ کې، دا اف آی ال ای، او دا به څه شي کې لیکي، دا به ټول کیپیټل لیکي. کیپیټل د ولیکلو د دغه به ته یو پوینټر ویریبل جوړوي. فور ایگزامپل مو څه ولیکلو اف پی، اوس دا اف پی څه شی دی، دا مو سره یو فایل پوینټر دی. څه لا پوینټر دی ځکه چې یو ویریبل نیم دی او مخې ته مورته سټیریک لیکلی، او د کوم ټایپ دی دلته ټایپ موږ سره الریډي لیکل شوی دی، دا د فایل ټایپ پوینټر دی. اوس په د فایل ټایپ پوینټر کې کیپیبلیټي دا شته چې په هارډ ډیسک کې چې په کوم ځای کې یو فایل ته اوپن کې، نو هغه به یو سپیسیفیک ایډرس وي. ایډرس چې کوم مطلب موږ سره وي اساین کیږي څه شي ته د ویریبل ته. کله چې ورته اساین شي نو د ایډرس په تھرو په فایل کې موږ یا ایډیشن کړی شو، مطلب رایټینګ کړی شو، یا پکې ریډینګ کړی شو، یا پکې اپینډینګ کړی شو. اوس دلته وکړو مو څه وکړلو، مو یو پوینټر ویریبل د فایل اولنۍ ټولو نه ضروري چې کوم سټیپ دی په هر یو اپریشن کې چې په فایل کې ته به د فایل ټایپ په یو پوینټر جوړ کې. پوینټر مو جوړ کړلو، دا اوس موږ څه شی کو، موږ کریکټر بای کریکټر په یو فایل کې څه کو رایټینګ کو. څه مطلب رایټینګ دلته تاسو وکړو دا موډ مو ډیفاین کړی دی. زه یو فایل کولاوم، که په دا نامه فایل وي نو به څه شي دا به ورایټ شي. اوس ورته زه بیا وښوم په ملټیپل رن کېدو کې، که په دا نامه باندې مو سره فایل وي اب څه شي کی اب کولاو کی خو چې څه شي پکې زه رایټ کم زړه ډیټا به پکې ورایټ کی، که نه وي نو نوې فایل به کریټ کی د ټیکس په نامه باندې، او په کوم موډ کې به کولاو کی، د په رایټینګ موډ کې کولاو کی چې دا فایل کله جوړ کی. یا مثال دلته به ولزت شي ورکه مې تاسو کلاس نامه به ولا ورکم، دلته به زه دا نامه چینج کم، مو چې شي کړله مو کړله بی سی اس یا بی سی اس مکړله د فایل نامه دا نامه ورکړله. دلته به زه تاسو راولم کوم ځای چې کوم ځای کې د پروګرامینګ موږ سره مزه سیو کوم، دلته به راشي، دلته زه دغه راغلم په دغه کې زه په 5 نمبر چپټر کې بس مو ورال ټول سٹارټ کړی دی. اوس دلته که زه تاسو لاندې راولم نو موږ سره الریډي د ټیکس په نامه باندې به یو فایل وي، زه به ډایرکټ شي ټی به وغم، دلته تاسو کتای شو دلته ورته څه لیکلی دی، فایل ورته لیکلی کنه، دا مو الریډي یو پر رن کړی او دا ځکه کریټ شوی دی. د بی سی اس په نامه یا بی سی اس په نامه فایل خو نشته کنه. ګوره دلته به زه تاسو ته بي وغم، بي مطلب دلته چې څومره هم دي د 4-5 قسمه بي دي، خو بي اس سی اس پکې نشته دی. چې نشته زه به واپس دلته راشم، په دا نامه باندې مو سره چې شو یو فایل کریټ کا په څه شي کې په رایټینګ موډ کې. دغه نه پس مو خپلې پوهې لپاره یو میسیج ولیکلو چې مطلب څوک چې رایټینګ کې چېرته پته لګي کیپ ټایپینګ کریکټر کومه پرې چې توی کیبورډ نه کیو نه پریس کړی، مطلب دا چې په یو فایل کې رایټینګ کې خو به یو اینډینګ پوینټ هم وي. اینډینګ پوینټ موږ ډاینامیک کړلو، مطلب دا چې هر قسم کریکټر سپیس نمبر چې څه هم زه انټر کم مولا به ایشو نه راکوي، خو چې کیو انټر کم دا به ټرمینیټ شي. خدا چې زه اوس کله د کریکټر اخلم، د کریکټر دپاره مو څه استعمال کړلو، یو فنکشن مې استعمال کړلو. اوس دا فنکشن مو په ګیټ چارپ فنکشن باندې
کریکټر اخلم او دلته چې شي کوم په دغه سی کې اچوم. اوس مخکې زه چې کوم په فایل کې د رائټ کېدو نه مخکې زه دلته اول د کنډیشن ټیسټینګ کوم. مطلب دا چې کله کریکټر په پهلا ایټریشن کې مو چې ورکړو کیو ورکړلو هیڅ شی هم کې نه رائټ کیږي کنه نه به نه درومي کیو نه وي اني کریکټر ادر دین کیو وي نو دغه نه بلاک لا به د وایل به انټرنل بلاک لا بلور شي. دلته مو چې لیکل اف چې اف ته اټ مین چې د موږ سره چې دی د فایل هینډلینګ ریلیټډ یو فنکشن دی چې شي د پوره یوز کیږي ټو پوت ا کریکټر ان ا فایل چې کوم موږ کولاو کړی دی په کوم ځای کې کولاو کړی دلته موږ سره نه دغه فایل ریفرنس شته چا وی چې کولاو کړم دی نه دوزه کې دا فنکشن موږ لیکل اف اوپن باندې یو فایل کولاو کا ایگزیست کیږي کنه ایگزیست کیږي کریټ کا د چې شي د پوره د رائټینګ لپاره او چې په کوم ځای کې کریټ کې د ریفرنس کاپی کا ایډرس کاپی کا او دلته واچوا دلته چې کوم کریکټر زره اټ کام ګوره فایل کې پوت کا یو کریکټر ا کریکټر په کوم ځای کې په سی کې دی او په کوم ځای کې پرینټ کم یا پوت کم یا ولی کم په یو لوکیشن کې چې موږ سره چې اف پی ټی آر او پی پی ټی آر کې الریډي موږ یو فایل کولاو کړی دی نو پاک کې بدا چې کی دا به کې رائټ کی دغه نه بعد به چې کی دلته به مو سره بیا د فنکشن دی زه خو یو کریکټر د پاره نه کوم ملټیپل کریکټر د پاره کوم زه به دلته بل کریکټر انټر کوم بیا به راشي دلته به چې کی و به کسی که په دغه سی کې چې د کوم کریکټر مو انټر کړی کیو وی خو ټرمینیټ کا کنه وی نو انټر کا دا پروسس براون وی کومه پرې کله چې دا ټرمینیټ شي نو دغه نه بعد چې ټولو نه ضروری سټیپ پکې بیا دا دی هر یو فایل چې کلم ته کولاو کې د پروګرامینګ په ترو باندې هغه نورمالي ریسورسز یوز کوي هغه ریسورسز ختمېدو لپاره به څه شی وکړي مطلب ریم ایکسس کوي ریم یوز کوي ته به دا فایل بند کړي لکه مطلب که تاسو خیال وکړو ما لاندې شل فایلونه کړي نو تاسو یو عام پروګرام وړوکی پروګرام چې زه کمپایل کوم 2 منټه ټیم اخلي سله زه دا فایلونه یوز کوم نه خو میموري ریزرو کړی ده دغه وجه نه چونکې دام فایلز دي سیم ټو سیم موږ سره دام یو فایل دی نو موږ به دا چې کو دا به بند کو زه به دلته راشم دا به زه کمپایل کوم کمپایل مکړلو په کمپایلیشن کې په د کوډ کې څه مسله نشته مو سره شې شولو ایگزیکیوټیبل کوډ ته وختو دغه ځنه به زرن کم چرن مکړو میسج راکړو چې شی او رائټ کا یو ټیکس کومه پرې چې تو کیو نه پرینټ کړي فور ایگزامپل مو خپل نیم ورکړلو خپل نامه مو ورکړو پسې مې چې کړو کیو مو پسې انټر کړلو چې انټر مکړو چې وشولو په کیو باندې ټرمینیټ شولو خبره دا زه اندوزه کې بیا دارن کوم تاسو ته زه صرف وخاوم دلته ګوره مو ا انټر کړلو پسې مې چې وکړلو عبدل انټر مکړلو اوس بیا یې غوړي نه دا مې انټر کړلو اوس بیا یې غوړي دا مې اسنه تاسو وی چې تاسو بس پکیو باندې انټر وولو نو مونږ ته څه پته ولګیدا اوس مې ملټیپل ټایم انټر کیو مو وولو بیا مې انټر کړلو څه شی وشولو کریکټر مخکې ونه لګلو اټ مین چې هغه پرې به کریکټر لګي چې کله کیو نه وي خو اوس د مو سره لاړلو اوس زه غواړم چې اول خدا چې زه به دلته ویریفاید کم چې دا دلته راغلی کنه راغلی دلته به تاسو خیال وکړو بي سي اس په نامه باندې چې وشولو فایل کریټ شو کنه اټ مین چې فایل کریټ شو او دغه لیمیټډ سایز هم ځکه چې لک کریکټر دی 1K بي سایز ولا ورکړی زه به راشم اوس په ریډینګ وکم دغه فایل نه ای ریډینګ لپاره مو چې وکړلو دلته اول ما غسی په لګ سرنګ په هر پروګرام کې چې زه یو فایل اکسس کم نو به مو سره یو سپیسیفیک ایډرس وي هغه ایډرس سٹور کې دوه لپاره موږ فایل پوینټر جوړ کړلو بیا موږ چې شي کوم کریکټر بای کریکټر ریډینګ کو دلته د کنټینټ اف دی فایل هغه فایل سره ما وخت ټیکسټ اوس چې ا بي سي استه کنه کچې بي سي بي سي بي اس سي اس دا څه پروا نه کی خیر ده خو دلته به سام لیکو دا خو صرف میسج دی دلته بي اس سي اس مو سره چې وکا کولاو کا یو فایل کوم ځای نه ای میموري نه کومي میموري نه دا کوم چې مو سره ډایرکټلی اکسیسیبل ده یو په کومه نامه باندې په بي اس سي اس باندې په کوم شکل کې په ریډینګ موډ کې دلته مو آر کړلو کنه دبليو نه ریډینګ موډ نه او چې دا کولاو کې دا اساین کا یو لوکیشن کې چې شي دا یو پوینټر ویریبل تا و دلته موږ په وایل سټیټمنټ کې چې ولیکلو چې دلته کپه د پی ټی آر کې موږ سره اینډ نه وي دا فایل کې د چې کوم لیکل شوی د موږ سره یو کانسټنټ دی دا کانسټنټ څه مطلب دی دا ای او اف دا موږ سره په نورمال پروګرامینګ کې کانسټنټ دی کلم چې موږ اینډ اف فایل آئیډنټیفای کوو په سټرینګ کې نو هغه کې موږ سره ای او اف دی او تاسو الریډي دا شی یوز کړی دی خو صرف تاسو سره فیملییر نه وو په موږ تاسو خلکو کو بیک سلیش 0 مو تاسو ته ویلې او په اسکیپ سیکوینس کې چې دا د اینډ اف لاین موږ سره ریپرزینټ کوي نو یغه لپاره موږ سره چې کله چې ته یو سټرینګ نه ریډینګ کې ګوره که تاسو خیال وکړو پس چې کله موږ ایری ویلا مختلف اگزامپل موږ د ایری ویل او دا نیم زر پرینټ کوم
ګوره دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو چې نیم او دلته مو ولا سایز ورکړو 40 او دلته زه چې شي کوم دلته مو یو نامه پکې واچله فور ایگزامپل دلته مو یو نامه واچله زه په سی آوټ کې چې شي کوم زه دا ریډ پرینټ کوم نو دلته موږ صرف نیم ولیکو اوس په نیم کې که تخیل وکي دغه څه پته لګیږي چې دغه نه شوري شي او تر د لاسټه پورې لوړ شي نو دلته اتوماتیکلی په دغه سی آوټ کې موږ سره شي کتل شي ای او اف کتل شي ای او اف څه شي کې کتل شي په دغه بیس ایډرس کې دغه څه یي دغه بیس ایډرس یي په دغه بیس ایډرس کې اتوماتیکلی په یو اخرنی لوکیشن باندې شي لګیږي بیک سلیش 0 لګیږي دا بیک سلیش 0 موږ سره شي ریپرزینټ کوي اینډ اف چې کوم لاین دی یا فایل دی دا موږ سره ریپرزینټ کوي اوس دلته چون کې موږ د ریم نه ډیټا نه ریډ کوو بلکې د یو فایل نه ریډ کوو نو دلته شي موږ ناٹ اپریټر لیکلای چې کدا موږ سره د فایل لاست نوي چې شي فایل کوم ځای دغه ځای کې د ایډرس کې مطلب ممکن دی چې تاسو سره تش فایل ته فایل رائټ کې شیم کې ونه لیکي په کیو کې خو به کې شیم نشي لیکل کنه امیر ته بیا وخام نو بیا به شي وشي نو بیا به تاسو سره دغه ځای نه را درومي چې نه را درومي تاسو سره ډایرکټ په شي دا فایل به کلوز شي ځکه چې په فایل کې شي شتانه نو ته په فایل کې شي کولاو کی اوس که مثال دا کنډیشن فالز سټیل مونږ په کیس کې خوشتا چې شتا نو دلته مونږ سره په اف گیټ سی باندې اف گیټ سی مطلب دا چې شي کا گیټ کا یو کریکټر د فایل نه د کوم ځای نه چې کومې مونږ سره سٹور شوی دی په د ایډرس اف پی ټی آر پوینټر ویریبل کې نو په پوینټر ویریبل کې ملټیپل کریکټر دی کریکټر به گیټ کوي سی کې بیا چي او په پورت 4 باندې به ډسپلی کیږي اوس دلته وک سوال به ز کمپایل کم ځکه چې کوډ کې مو چینج وکړلو کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد څه به دا شي کوم دا به زرن کم چرن مکړلو دلته تاسو کتای شو چې وکړلو دا اوس معنا ور کړي کنه د مخ فایل نه ریډ کړل ډیټا مو سره دلته پرینټ کړل نو د موږ سره چې شي کریکټر بای کریکټر موږ په یو فایل کې شي وکړلو اولم په کې رائټینګ وکړلو بیا هم شي وکړلو بیا هم ریډینګ وکړلو کلیر شولو ټایم ختم دی نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا وکړو